بسم الله الرحمن الرحيم پستیج ناس دیر عزت من زمان تحصیل صدر تیمور خان خٹک سے نہایت خان وحید دورانی ظاہر شاہ لالا عثمان عالم زمان احمد یار مفتی صاحب زمان دکلی زمان دکور زمان دمحلے ډیر عزتمند ټول ته پجما السلام علیکم شکریا دا کوم نیاز علی محمد علی باسط علی خلق د خپلو بچو شکریا نه دا کی خودم رخکل محفل جوړ کړی دی نو شاباشه مول ورکوم او تل زنده‌باد دوی ز خپل کلی کې بس تقریر وکم زه چې کلی کې چرته هم تللی یم نه هغه ځای کې ملګرو سره ناست یم هغه به حجره کې به ناست و چرته به یو داسې مختصر پروګرام به و نه ما به هغې ته وی راځی د کور کلي او د محلې خبرې کوو عزتمند ملګرو زه په دې کلي کې رالوی شوم په دې لارو کوڅو کې م لوبې کړې دي زلمی شو سپینګیرې شو د اټس سینا لګیا یو په دې کلي کې خدمت کوو خو د اټس سینا زه ذاتي طور خپل ځان یادوم زما والد صاحب زما رونه موږ الحمدلله دې ګوانډ کې دې کلي کې په دې چار صده کې په دې ټول اشنغر کې الحمدلله څوک به دا ثابته نه کړي چې موږ چا سره جنگ کړی دی موږ چا سره جګړه کړې ده موږ د چا د بې عزتۍ سوچ هم کړی دی الحمدلله دا ټول موږ د خپل کور په شان ګڼلی دي خپل روریان هم دي خپل کلی هم دی خویندې میندې هم دي دلته نو که موږ هر څنګه حالات راغلی دي هر څنګه حالات که راغلی دي نو خلک چې یو مسله په کور کې څنګه حل کوي موږ ناست یو هغه مسلې هم حل کړې دي ټول عمر هم د دې کلي د خیرخواهی سوچ کړی دی د دې کلي خیرخواو یو ملګري ته هم ستغه خبر کړي بل ته هم نرمه کړي دوه ملګرو منځ کې یو مسله وه هغې به هم کینولي د هغې کور به هم روخ کړي خو الحمدلله د خلکو په شانتې به هم تیلي نه بل کړی چې د دوه ملګرو منځ کې خبره ده او راشه ته پکې تیلې وښو دا نور هم ګرمه کړه موږ کوشش کړی دی چې موږ د دې کلي د امن دپاره د دې کلی د دې بچو د دې خویندو میندو د دې د سکون آرام دپاره چې موږ نه څه کېدل ناغم کړي دي او دا هم در سره وعده ده انشاءالله چې سم وي نو دا زموږ کلی دی زموږ مرګ ژوند زموږ هر څه دلته دي زموږ خپل د خاندان خانداني کلی چې دی نو زموږ کولاډیر دی خو په کولاډیر او په دې ځای کې موږ کله هم فرق نه دی کړی دا زموږ کلی دی کولاډیر زموږ کلی دی دا دواړه زموږ خانداني کلی دی ابایي کلی دی او انشاءالله د خلکو دغه سوچ چې څنګه زما دې کشر وې چې پلانکې ځای زما دی او پلانکې ځای زما دی نو دا خو ټول را سره منی په مختلف ځای کې ویلي دي چې په کولاډیر او ام سي فور کې خو هم نه چوسیږي دا عزتمندو ملګرو دا زما کور کلی دی دا زما د ورورولۍ کلی دی د استاد په حیث زه تاسو ته وایم چې په ډېرو کلو باندې زه دعوه لرم که هغه زموږ د دې کلي نه بهر هم وي خو په هغې کې زموږ داسې ورورولۍ دي چې هغه کلو موږ سره اتحاد او اتفاق کړی دی په هغه کلو کې به تاسو انشاءالله لس دولس کلي په دې پی کې 65 کې داسې دي چې هغې ټول کېناستل په جومات کې په حجره کې په بیټک کې کېناستل او هغې وویې چې وروره راځی دا کم سړی چې ولاړ دی زموږ د بچو استاد دی زموږ بچو ته خپل بچي وایي نو هغې ټول که په هره پاټۍ کې وو هغې جنډې کوزې کړې دي زموږ جنډې یخې جولې دي او د اتفاق او د اتحاد مظاهره کړې ده عزتمند ملګرو که څوک زما متعلق هر څه وایي الحمدلله ما لکه هر څوک په هر رنګ کې راغلی دی خو زه د پخوانه زما د الیکشنو چېرته سوچ نه چې زه به الیکشن کوم
خو که د هرچا د هرچا هر سنگه جنډه وي هر سنگه رنگ وي مونږ نه رنگ ته کتلی دي نم ټوپۍ ته کتلی دي نم جنډې ته کتلی دي او د هر چا لم د انسانیت په بنیاد باندې د ورورولۍ په بنیاد باندې عزت ورکړی دی انشاءالله همدا مقصد زما دی د ورورولۍ اتفاق دا به انشاءالله قائم ساتو قاسم خان هم راورسېد هغې ته هم هرکلی وایو زمونږ عزتمند مشر قاسم علی خان صاحب راورسېد هغې ته هرکلی وایم عزتمند ملګرو که څوک دا وایي چې دې زمونږ جنډې راکوزی الحمدلله الحمدلله د ماشوموالي نه دې وخته پورې د دغه سرې جنډې پیروکار یو د دغه سرې جنډې وارثان یو دا سره جنډه دا سره جنډه زمونږ جون سره تړلې ده خدا د خوشحالۍ خبره ده خلک ماته وایي چې په کم بابا هم لاس یخې دی چې کم ځای ته ځو چا سره دوه خبرې کوو نو مونږ الحمدلله د مینې خلک یو مونږ د محبت خلک یو مونږ د امن او د ورورولۍ خلک یو چې چا سره کینو نو هغې لاړ شي خپله جنډه راکوزه کړي وایي دا ستا جنډه نو ما د چا جنډې له ګوتې نه دي وړې ما د چا فلیکس له ګوتې نه دي وړې خو که زما په مینه کې دا پاکستان دی دا آزاد دی دا پښتانه دي دا غیرتمند دي دا خو هغه پښتانه دي که دې ته په زور باندې جنت ته بوځې نه ځي درسره خو که په مینه دوزخ ته بوځې نو هم درسره ځي نو دا د مینې خلک دي عزتمندو ملګرو که خلک خبرې کوي دا قوم مینه غواړي دې قوم له مینه ورکې نو دوی به درسره ځي دا په چغو په نارو په دغه کوکلې نارو باندې دوی چا پسې نه کېږي او دې خلکو پسې که په هر که د نوې پاکستان په نوم چا آواز ورکړی دی که د مذهب په نوم یې آواز ورکړی دی او دا خلک دي دا وفادار خلک دي زما پښتون قام ډیر وفادار دي چې چا سره ودرېږي بیا ورسره ولاړي د چارسدې خلکو دې خلکو سره د پښتونخوا خلکو دې ټولو خلکو سره په مختلف وخت کې وفاګانې کړې دي یو شانتې په دې صوبه کې راوستې دي حکومتونه یې ورکړې دي خو بیا د دغه پښتنو نه چا د حق تپوس کړی دی د دغه پښتنو نه بیا چا رستو وته کتلی چې دې څه حالت دی نو عزتمندو ملګرو بیا دا پښتانه دي چې یو ځل له چا نه مخ واړئ نو په هېڅ شان ورته مخ نه اړئ پښتنو د ټولو پاټو نه د سرې جنډې ته مخ راړولې دی انشاءالله د پښتنو دا ارمان به پوره کېږي د پښتونخوا د لر او بر پښتانه به انشاءالله ټول یو کېږي په دې صوبه کې باچا خاني را روانه ده په چارسده کې باچا خاني را روانه ده عزتمندو ملګرو زه چرته چې ځم نو د مینې پیغام وړم د محبت پیغام وړم د تعلیم پیغام وړم د ورورولۍ پیغام وړم او دې ستاسو دې ملنګ دې کشر د دې کلی یو غریب استاد الحمدلله په دې حلقه کې راتاو شوم او چې کومه مینه خلکو راکړه څومره ورورولۍ را سره دې خلکو وکړه نو زه هر ځای کې وایم چې دا د غریبۍ کچکول چې ما هر ځای ته وړی دی ما له پکې خلکو د مینې او د خلوص نه هغه ډک راکړی دی د پښتنو نه مې په هر ځای کې د پښتو دپاره د پښتنو دپاره خیر غوښتی دی خلکو راله کچکولونه را ډک کړی دی او انشاءالله چې په 8 فروری ماښام دا بکسې کولو شي د خلکو سترګې به رڼا شي هغې به انشاءالله وویني چې د هرې بکسې نه به صرف او صرف لاټین روزي بل به پکې نه او دا دا د دې دا د دې خاورې د خلکو د تعلیم دوستۍ نښه ده دا د دې خلکو د امن دوستۍ نښه ده د دې خلکو ما سره مینه د خپلو بچو د وجې ده ما الحمدلله زما د کلي د هر یو کس نه تپوس وکې زما د کلي د میندو د خویندو نه تپوس وکې ما دلته هر بچی خپل بچی ګڼلې دی هر بچی مې خپل بچی ګڼلې ده دلته چې څوک دی هغه زما خویندې میندې دي ما د دوی عزت د خپل کور په شان ته ګڼلې دی او دې ځای کې الحمدلله ما چې څنګه وې څوک به دا ونه وایي چې دی د کور یا دوی داسې څه
حرکت کړی دی یا داسې څه عمل شوی دی چې په هغې به دوی نن موږ ته څنګه را مخامخ کېږي. الحمدلله دې پښتنو وروڼو له که د دې ځای نه ځم نو زه ورته یم لاړ شئ زما تپوس زما په کلي کې وکړې، لاړ شئ زما تپوس زما د شاګردانو نه وکړې، لاړ شئ زما تپوس زما د دا بچو د پلارانو نو کې د هغې د خاندانونو نو کې. الحمدلله چې د چا نه هم تپوس کوي. ما جون داسې تیر کړی لکه دا آینې صفا سترا جون هم تیر کړی دی. الحمدلله سره باندې نشته د دغلا او د دې ښځونو خو اړو سوال نه پیدا کیږي او باقی د دې کلي د وطن د خدمت خبره ده. نو عزتمند ملګرو زه د کلي او وطن ته وایم چې ما زما خاندان به الحمدلله ستاسو خدمت کړي، د دې کلي خدمت به هم کړي، ستاسو د ورورولۍ خیال به هم ساتلی وي. نن زمونږ د دې غریبۍ او د ستاسو د دغې چې څه خدمت هم کړی دی د هغې سله به تاسو ځان دپاره راوړی. زه ستاسو نه د ځان دپاره نه غواړم، ما په تش لاس د پاټۍ مشرانو سره ناسته کړې ده. د پاټۍ دا دې کلي حق مې دې کلي ته الحمدلله را رسولی دی. زه دې کلي کې چې څه مسله راغلې ده ما هغه الحمدلله د خپل وس مطابق حل کړی دی. که د ټرانسفارمر راغلې ده، که د لارې کوڅې راغلې ده، دا په کوم سټیج چې موږ ولاړ یو د دې لاندې کم سړک دی الحمدلله دا موږ په ناظم صاحب زمونږ عدنان ناظم صاحب او دا لارې موږ له هغه جوړې کړې دي. دا نور چې دې ځای کې دي دام کړې دي. زه نن چې په دې ځای ولاړ یم د عوامي نیشنل پارټۍ د منشور مطابق په خبره کوم چې موږ په دې خاوره باندې زمونږ چې کوم وسایل دي په هغه وسایل باندې موږ د دې پښتون قوم اختیار غواړو او که په دغه وسایلو باندې موږ ته اختیار ملو شو نو ما سره زما پټۍ سره یو منظم پلان دی چې موږ د دې خپل بچي د پرایمری سکول نواله تر د یونیورسټۍ پورې، د ویړۍ نواله تر د هائی وے پورې، د بی ایچ یو نواله تر د اسپتاله پورې او د میډیکل کالج چې دی ول زر روپۍ خوي هغه میډیکل کالج زمونږ د میډیکل کالج نه چړوان دلال شو او د دې خپل زری علاقې دپاره زما و مشرانو ته دا سوال چې موږ د چار سدې دپاره زری یونیورسټي انشاءالله جوړه کړو. که دې پښتنو په دې پاټۍ باندې زمونږ په لاټین باندې اعتماد وکړو اوټې ورکړو نو انشاءالله چار سدې له به درله زری یونیورسټي راوړو. ملګرو موږ په دغه وسایلو باندې اختیار کراغې نو د پښتنو تقدیر به بدلو. زمونږ دغه پښتانه رونه دی به په بهر ملک کې زما دا بچي دی به په بهر ملک کې ټول عمر مزدورۍ نه کوي. زما دا بچي به ټول عمر په پنجاب او په سندھ کې څوکیداری نه کوي. دیم د خیر ورځ قابل دی او عزتمندو ملګرو هر کله چې آواز وشو چې زه نوې پاکستان جوړوم نو زما د قام بچی روچت شو. دا ټولو نه اول زما د قام د پښتون قام بچی روچت شو او دغه خلکو پسې شو ځکه چې زمونږ دا قام ډېر ځپلی شوی دی. که د پاکستان جوړېدو نه مخکې وي او که د پاکستان جوړېدو نه بعد وي نو د ده تعلیم ته توجه نشته، د ده روزګار ته توجه نشته، د ده صحت ته توجه نشته. دی په هر لحاظ باندې ډېر ښکته دی. نو زما دغه زلمي په سلالچ نه د دې خپل قوم په خاطر روچت شو، د دغه خلکو د هغه نارو جواب یې ورکړ. زه مخاطب کوم د پی ټی آی هغه ځوانان، د پی ټی آی هغه ملګري چې هغې د زړه نه هغه خلکو پسې شو چې هغې مخلص نو. زما د قام دغه بچی مخلص و، دی د دې خپل قوم د بدلون په خاطر دی پسې شوی و. خو چې کله دوی هغې له طاقت ورکړ په دې صوبه باندې حکومت راغې نو دوی سو نه کړه. دا 15 کاله بعد را پاسېدل او وی چې موږ سره صرف صوبایي حکومت و، په مرکزی حکومت کې خو زمونږ څه نشته. نو زما دا بچی د ده د جذبې ته خلکو کتل نو د ټول پاکستان نوجوان روچت شو، خلک روچت شو او دوی له هغه طاقت ورکړه کوم چې دوی د دې ملک ته ترقیا دپاره غوښته. نو په ټول پاکستان کې ورله حکومت ورکړه او د دې شروعات زما د چارسدې د پښتونخوا دې ټولو ځوانانو دغه خلک سپورټ کړه. بیا سو شو
بیا په دغه حالاتو کې مرکزی حکومت صوبائی حکومت صدر بقول د دوی آرمی چیف چیف جسٹس او د پاکستان د انتظامی او د ریاست چې څومره ذمہ دارانو هغه ټول د پی ٹی آئی یو خو ما ته ووایه چې دې قوم له سوکړه ایس ایم او نکړه نو زه هم هغه خبره دې ځوانانو ته کوم چې تاسو په صحیح جذبه وی ستاسو سوچ ټیکو خو چې اچا پسی وی نو هغه وی چې زه بره ټیک یم لاندې به ټول ټیک وي د بره نه هغه خراب و د بره نه هغه لاندې خلک ټیک نه کړه ستاسو چې کمې تمې وی کم امیدونه و د دې خپل کلي وطن د دې خپل پښتون دپاره هغې هغه تاسو مایوسه کړی تاسو یې په ډاګه باندې پرېښودی ستاسو تپوس نه شو او چې کله په عیني طور باندې یو هغه راغې د دوی هغه حکومت ختم شو نو بیا وی چې ما سره خو اختیار نو لهذا ملګرو زه تاسو ته وایم چې ستاسو دپاره ستاسو د حق اواز دپاره که آواز اوچتېږي که آواز څوک اوچتولی شي که ستاسو حق دپاره د یو سخت نه سخت سړي د یو ظالم او د جابر په سترګو کې سترګې اچوي او درن آواز وي نه به د ایمل ولی خان وي چې ایمل ولی خان انشاءالله ایم این ای ولیږو نو ستاسو حق د چارسدې ته هغه راوړی شي بلکې به د چارسدې نه د دې پښتونخوا د پښتونخوا نمایندګي به کوي د پښتونخوا حق به راوړي انشاءالله دغه دقه شان دی که د نورو پاټو څه وي نو چارسدې له چا نه په نظامت کې سوکړه نه په میئرشپ کې سوکړه نه په یو رنګ کې خلکو وکړه نه په بل رنګ کې خلکو وکړه که د دې خاورې د حق ذمهوار ده هغه عوامي نیشنل پارټي ده که د دې خاورې د حق د راوړو علامت دی هغه لاټین دی عزتمندو ملګرو وړاندې راته پروګرام دی او خو به ځم ما وی زه به آخري تقریر کوم د خپل کلي خلکو سره به کینم ریکوست به کوم چې یو ورځ پاتې ده نن به کمپین ختم شي تاسو خپل خپلوان زما شاگردان دي زما د شاگردانو والدین دي زما تعلیم یافته طبقه ده وکیلان دي ډاکټران دي عالمان دي دغه ټول دا ورته وایم چې زما څومره تاجران دي دغه ټولو ته مې خواست دی چې د خپل بچی د روښانه مستقبل لپاره چې څومره موس وي نو د خپل پاټۍ دپاره دې لاټین دپاره تاسو پرچار وکړئ زه ستاسو بچی یم زه ستاسو د دې کلي پیداوار یم زه ستاسو دپاره به سوچ کوم انشاءالله انشاءالله چې د دې ځای نه واخله تر د هغه کانګړې پورې د کانګړې نه راواله د نجیم آباد پورې په دې کې زه ګرځم په دې کې باچا خانی الحمدلله راغلې ده بل ورځ سبال هم د خپلو کوڅو څوکیو کې خلک به راځي ستاسو د ضمیر بعضې خلکو د ضمیر سوداګانې به کوي د دغه خلکو مخنیوي وکړئ چې دغه خلک هم دې کوڅو ته رانه شي تاسو مهرباني وکړئ په 8 فروری باندې زما سره د رورولۍ پاللو دپاره د پښتونولۍ پاللو دپاره په 8 تاریخ سار 8 بجې چې تاسو ټول په پولیس سټېشن کې چې څومره زمونږ ملګري دي په پولیس سټېشن کې به ولاړ وي په لینونو کې به دولسو پورې خپل اوټونه اچوي چې څوک اوټ اچوي کور ته به نه ځي موږ سره به په کیمپ کې ناست دي زمونږ ملاتړ به کوي موږ سره به انشاءالله دغه ورځ نه دکان وي نه به سکول وي چټي ده د خلکو عام تعطیل دی موږ سره به دغه ورځ ستاسو وي د خپل کام او د خپلو بچو دپاره به انشاءالله دغه ورځ وباسئ دغه ځوانان به د خپل روښانه مستقبل لپاره ورځ وباسي او انشاءالله چې د 8 تاریخ ماښام راځي بیا به هم دلته را یو ځای کیږو انشاءالله د خوشحالۍ او د امن جشن به مناوو او موږ پته ده چې دا قوم څه غواړي موږ له چل راځي چې دا قوم څه غواړي انشاءالله تاسو کلیوالو سره تاسو ټولو کلیوالو سره دا وعده کوم چې عزتمندو زه به ستاسو سترګې کله هم ټیټې نه کړم چې څوک درته ووایي چې ستاسو هغه کلیوال خو دا دعوې کولې او هغې کې پاتې شوې انشاءالله تاسو به چاته ملامته کوم نه تاسو به کوم سترګې کوم نه زه به ستاسو سترګې د دې خپل کلي د دې ټولو سترګې به انشاءالله اوچتې ساتم خاد او باد اوسه زمونږ ټول مشران ناست دي هغې به خبرې کوي زما به درته دا خواست وي چې یو ملګری هم د کور سینه پانیسي په خپل خپل ځای به زه صرف یو ځای ته ځم او واپس سو بیا تاسو له راځم انشاءالله تاسو سره به دې کې اخره کې شریکېږم 15-20 منټ به زما لګي تاسو له بیا راځم خاد او باد اوسه خپل خوره خپل اختیار خپل اختیار خپل خاور خپل اختیار بلاتن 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 خادو بادو سے